سلامونه او نیکي راځو نن موږ د ټریډینګ په اړه باندې خبره کوو چې آیا ټریډینګ څه ته وایي او څنګه کار کوي او موږ له دې څنګه کار اخیستلی شو. راځو نن د ټریډینګ په اړه باندې خبره کوو. که چیرې څوک ټریډینګ شروع کړي، یعنی څوک راځي مارکیټ ته، هماغه ته وایي چې باید زه میلیونر سم یا ماته څه سټرټجي پیدا شي. اما هغه داسې نه وي. ډېر خلک دې مارکیټ ته راځي، تقریبا 90% خلک هم بیرته ماتې مني ځي. ولې؟ صرف له دوی سره اندازه وي. اندازه په دې مارکیټ کې مرګ ده. یعنی دې مارکیټ ته بغیر له سلاک شته کېدن خپل ځان خرابول دي. نو راځو د دغو سلاو په اړه باندې خبرې کوو. یعنی هغه داسې سلا چې موږ د مارکیټ چال ونیسو، ټرند ونیسو او په ولیټیلیټي باندې ځان پوه کړو. هماغه داسې سلا. نو راځو هغه څو انډیکیټرز دي د هغو په اړه باندې خبره کوو چې هماغه ډېر مشهور او ډېر ضروري او ډېر مهم انډیکیټرز دي، باید هر ټریډر ته باید معلوم وي. یعنی هغه اول راځي RSI او بل ATR سو، دغه رقم parabolic ATX سو، ADX سو، up trend سو، down trend سو، our bought our sold extreme دغه رقم نور high volatility ولا بیا ATR سو، بیا stop loss، take profit، SAR سو. د دغو ټولو په اړه باندې به خبره کوو. نو راځو اولین دا RSI. ګوري RSI چې دا یو مخفف ده، یعنی یو شورت فارم ده. د دې لونګ فارم چې دغه ده ریلیټیو سترنث انډیکس. یعنی RSI داسې انډیکیټر ده چې اول واره دنیا تور وښول چې د پرایس مومنت شاته هغه کوم اصلي طاقت څه ده. یعنی یو پرایس وي، هغه یو د دې شاته بیا یو طاقت وي. یعنی دلته صرف معلومیږي چې د دې پرایس یعنی دونه پورته ولاړی یا کښته ولاړی، د دې شاته چې کوم هغه طاقت وي دی هم هغه درښي. یعنی یوازې تا ته دا نه درښي چې پرایس پورته سو که کښته سو، یعنی هغه کوم سټرنث ده هماغه هم تا ته درښي. فرض که یو سړی ده 10 کیلومتره منډه وهي، هر کیلومتر باندې د ده سپیډ کمیږي، همدی کمزوری کېږي، د ده طاقت ختمیږي. تاسو ته دا معلومیږي چې دی خو اوس هم منډه وهي، اما هغه په اصلي کې د ده طاقت ختمیږي او دی د درېدو خواته نږدې وي. همدغسې RSI د مارکیټ طاقت درښیي. یعنی که اوس دغه کوم اپ ټرند ده یا ډاون ټرند ده، دا په هغه اصلي طاقت سره روان ده که د دې د ستړیا په حالت کې روان ده. ډېر خلک پرایس ته په کتو سره، ټرند ته په کتو سره دی یعنی دته داسې ښکاري چې دا اوس هم بازار پورته روان ده، اما هغه د ستړیا په حالت کې وي. دته هغه کوم اصلي طاقت دا خو نه معلومیږي، اما دی بیرته شاته را روان وي. یعنی د طاقت په ختمېدو باندې وي، بیرته شاته را روان. او بل RSI دا هم موږ ته راښیي چې کوم یعنی our bought or our sold. ګورئ دغه کوم our bought چې ده یا our sold ده، که چیرې یو پرایس مارکیټ 80% پورې ورسېږي، دا به our bought کې راځي. یعنی دا ډېر پورته تللی، شاید دا کښته راسي، یعنی امکان لري چې کښته دې راسي. او بل our bought چې ده هغه د دې لپاره هم استعمالېږي چې نن بازار ګرم دی یا اوس بازار ګرم دی، اوس بازار تیز دی. او بل our sold، یعنی که چیرې د مارکیټ پرایس تر 10% پورې رسېدلی وي، دی ډېر کښته راغلی ده، شاید چې دا پورته ولاړ شي. یعنی امکان لري چې دا دې پورته ولاړ شي، ولې په دې چې همدا کښته راغلی. او بل راځي دغه کوم لاندې چې لیکلي دي extreme our bought یا extreme our sold. ګورئ که چیرې مارکیټ فیصدي تر 80 پورې ورسېږي، دې ته extreme our bought ویل کېږي. دا په هغه وخت کې چې مارکیټ ډېر extreme وي، په هغه حالت کې استعمالېږي. او extreme our sold چې دا هغه چې ډېر کښته راغلی، یعنی تر 20% پورې راغلی، هغه ته extreme our sold ویل کېږي.
یعنی دغه کوم آر اس آی چې ده دا موږ ته د مارکیټ طاقت راشي، یعنی د مارکیټ څومره طاقت دی او یا مارکیټ څومره طاقت نه لري. یعنی مارکیټ طاقت ته په کتو سره باید معامله وشي. او دوهم راځي ATR یعنی ایوریج ټرو رینج. همدا بیا موږ ته د مارکیټ غصه راشي، یعنی د مارکیټ موډ راشي چې مارکیټ څنګه ده، آرامه ده، تیز ده، غصه ده، یعنی د هغه کوم موډ سي هغه موږ ته راشي. او بل ATR کتل ډیر مهم دي. ډیر ټریډرز دي هغه ATR نه ګوري. ګوري که چیرې یو څوک فرض که یو کښتۍ ده سمندر آرامه وي، کښتۍ کې روانې کړي کیدای شي تر یو ځای ورسېږي، او که چیرې سمندر طوفاني وي هم بیا کیدای شي ډوب وشي. نو مارکیټ هم داسې ده لکه سمندر، کله آرام او کله طوفاني وي. باید ته ATR وګورې چې نن ATR څومره دی یا ATR پورته دی کښته دی. د دې په اړه باندې باید ته اول وارې هم معلومات حاصل کړي. یعنی ATR کتل ډیر ضروري دی. او بل څوک چې volatility اګنور کړي هغه هم د تاوان خواته ځي. ګورئ دغه کوم volatility چې ده دا هم څو داسې ډېر لږ څه فرق یې په قسمونه کې. یو های volatility یعنی اول وار خو راځو یاري خود دا پیژنو چې دا د مارکیټ هغه بدلون شدت او سرعت ته volatility ویل کېږي. او که چیرې دا های سي یعنی بازار ډېر پورته او کښته کېږي، او که چیرې لو وي یعنی ارامه وي لږ بدلون وي. که چیرې 1% وي هغه ته ټیټه ویل کېږي، او که چیرې 5% وي هغه ته لوړه volatility ویل کېږي. نو همدغه رقم دغه کوم ATR چې ده یعنی دا د مارکیټ هغه کوم غصه سی وي یعنی موډ سی وي دا ته د ATR په تور باندې معلومي. یعنی باید ATR باید وکتل سي. یعنی تر ما تر ټولو هغه مهمه خبر دا ده چې باید ATR کتن ضروري دی. او بل ATR تا ته دا درښیي چې په ورځ کې بازار څونه پورته او کښته کېږي، او د بازار هغه کوم ایوریج رینج چې ده هغه دی تا ته درښیي چې د بازار هغه کوم ایوریج رینج چې ده همهغه دا ده. او بل په مارکیټ کې چې ده دوه قسمه ټریډرز دي. یو هغه چې سټاپ لاس نه لګوي، کله ډیر وي کله لږ وي. او بل هغه چې volatility سنجش کوي، هغه خبر وي چې نن بازار څومره پورته او کښته کېږي، هغه سټاپ لاس لګوي. یعنی ATR بازار تاسو درښیي چې نن باید څومره سټاپ لاس ولګوي او نن باید څومره ټیک پروفیټ ولګوي. هماغه موقته یې تا ته درکوي چې باید ته خپله فیصله وکړې بازار ته په کتو سره چې باید زه نن څومره وټاکم. یعنی که چیرې ATR لو وي بازار کمزوری ده، که چیرې ATR های وي یعنی بازار پورته ده. او بل په بازار کې ډیر خلک تاوان له دې وجې هم کوي چې دی سټاپ لاس نه لګوي او ټیک پروفیټ یعنی دی دواړه نه ټاکي. سټاپ لاس د ټریډینګ یو ډیره غټه وسیله ده. یعنی په اسانه لفظو کې که زه وایم یعنی څومره چې څوک توانایي لري، یعنی څومره تاوان چې څوک ګاللی شي باید هغومره وټاکي، تر هغه زیات نه. همدغه رقم پروفیټ هم. او بل دغه کوم پوینټونه چې زه تاسو درښیم لکه RSI ATR دا یو انډیکیټرز دي. نور کار کول په تاسې پورې اړه لري. یعنی دا ضمانت مو نه کوي ATR لکه RSI ده، خو بیا هم څه همکاري کوي په ټریډینګ کې. او بل دا parabolic SAR. او دا parabolic SAR په ټریډینګ کې یعنی په ټریډ کولو کې همکاري کوي، د ګټې په اخیستلو کې همکاري کوي. SR یعنی سټاپ اینډ ریورس. که چیرې فرض که دا د قیمت لاندې وي یعنی بازار پورته روان دي، او که چیرې دا د قیمت پورته وي یعنی بازار کښته روان دي. یعنی parabolic SR موږ ته یو
ډایرکشن راکوي موږ ته دا ښیي چې ټرند فالو کول یعنی موږ ته دا ښیي چې ټرند فالو کول یعنی هغه تعقیبول. او بل راځي ADX دا هم یو انډیکیټر دی ایوریج ډایرکشنل انډیکس. دا انډیکیټر ښیي چې دا اصلي قوي ټرند دی که نه یعنی دغه کوم ټرند چې وي دا موږ ته ښیي چې دا اوس اصلي قوي دی که نه دی قوي یعنی شاته هغه اصلي طاقت شته که نه یعنی د ټرند طاقت در ښیي یعنی که چیرې ADX سترونګ وي دا به ودرېږي یعنی که یو قیمت یې پورته شي که چیرې ADX سترونګ وي هغه به ودرېږي همغه ځای که چیرې ADX سترونګ نه وي همغه بېرته کېدلی شي چې شاته راشي یعنی د ټریډینګ اصلي طاقت ته په کتو سره اقدام وکول شي اصلي طاقت ته په کتو سره اقدام وکول شي نه پرایس او نه داسې نورو ډېرو شیانو ته